تکړه برباد پریک دا دلته جهاد پریک دا جنگ په بل لاړ شه زما هیواد پریک دا سیبا اکثر ګونګ دی سیبا اکثر ګونګ دی او دلته باور ګونګ دی یا خکویلی نشي یا دار بر ګونګ دی او د پښتون سر پرې کیږي ولې منبر ګونګ دی د پښتون سر پرې کیږي ولې منبر ګونګ دی او تاله چې مړی ښکارم ستا دا نظر ګونګ دی تاله چې مړی ښکارم ستا دا نظر ګونګ دی وینه اوبه یو زې شول ځکه ګودر ګونګ دی او په هیلمان راغلی خپا اختر ګونګ دی غزل دی چې دا چې مړو نه بدتر یو افغانستان مرکز کی پیدا شو ایم او دلته می خپل ذکر سر تر رسولی دی او دلته دی اقتصاد باندې کی ذکر کوم او په خصوص کی شون کل راه شاعری کوي او کی سم کم سره پاس لاس کله کی کی ذکر شعر او شاعری کوم او د شعر او شاعری له ډګر سره نږدې پات شو ایم صحیح لسو کالو را حسی لیک کوئے ستاسو حاغ لیک گرزو بجوڑا سارا یاد دیتا دا او بیلکل لاغا دل داس دے چی یو با کدا زڑ سارا تیرا کدی خوصوی دا پختانا بیا یو با کدا زڑ سارا تیرا کدی خوصوی یو گرزو بجوڑا سارا تیرا کدی خوصوی یو تچی دا بلچا کی گی مرگ ما ترا اولی گا سو اکنم لزڑ سارا تیرا کدی خوصوی او ستا دا لاز دوڑے چی دا تغلی وان توب نرے استاد لاس ټوډۍ چې دا تغلې وان ټوب نه دی فرم له تنار سره بیا کې دی خو ته وی او زل رڼا غانو نه بالکل دی هیڅ تړم عکس اخلم تیار سره بیا کې دی خو ته وی او تشو هله من یار ته زما په سیر شولې او خان دو اوس خ سره بیا کې دی خو ته وی واه ډیر خپل او اوس راځم دیتا په کوم موضوع ته زیاتره لیکل کې هله من سره ما شیرن اکثر د هیواد په حالاتو سرخیږي او د ولس ستونزې د ولس غوښتنې انعکاس کوم او د شعر له طریقې مسؤولو کسانو ته رسوم.